بل قانون بياني چې بعض زنانه داسې دي چې د هغوی سره به نکاح نه کوي او چې داسې د هر چا سره کوروالی کوي او حاجتونه پوره کوي نو دا د زناورو طریقه ده انسانانو دا طریقه نه ده نو په دې ټولو کې اولنی قسم زنانه چې هغه حرامه ده ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء او نکاح مکوی تاسو دا هغه چا سره چې نکاح کړي پلارانو ستاسو د زنانو نه چې ستاسو پلارانو نکاح کړي د هغوی سره به نکاح نه کوي الا ما قد سلف مگر هغه چې مخکې تیر شوي دي که پوخان دسې کړي نو توبه وباسي استغفار کوي إنه كان فاحشة ومقتا يقينا دا بحيائي دا أو سبب دا غسيدة وساء سبيلا أو بدلار دا سمرا سبق كار دي چه وصله دا آغا زنانه سر نکاة كي چه آغا دا پلار پا نکاة كي پاتي شوي أو دا مور پشان دا نسنگ بدا آغا سر كدا پلار وصره ملاو شوي ام ني اسی نکای وسره کړی او کوروالې کړی نه بیا وسره نکای نشي کولای ځکه چې یو پیر به در پلار نوم هغه به پرې وته دی حرمت علیکم امهاتکم حرام کړی شوی دی پتا سبان دی میان دی ستاسو و بناتکم او لون ستاسو و اخواتکم او خوین دی ستاسو و عماتکم او تروریان ستاسو و خالاتکم او ماسیگان ستاسو و بنات الاخ او رویری و بنات الاخت او خرزی و امهاتکم اللاتی ارضعنکم او میان دی ستاسو اغا چی تیدر کڑی دی تاسو تا و اخواتکم من الرضاع او خوین دی ستاسو دی تیور کولو دی وجنا و امهات نسائكم او میان دی دخزو ستاسو سوك تی دا دهو بلک بزور و دهو لگه جده خواخی در تکه خوب خلقو من خلقی گیا او خواخی یعنی دام حرام زگی در مور پشان ده دیدی خواخی سخر مثال گره در مور پلار پشانی دو خیل ساتی حالا زمان ده بختو معاشری غلط ده گره چه پلار او مور دا آغا زوی سپت دیر کهی چه آپ آغا طرف نو ورزی یه روی زمان پا دی زامنو که دقی یو غیرتی دی دنو طول دلگه اندی تا جو گره سی چلی کره دل تو سی چلی کره دوی خوی پا دقی طرف زی و رزی دا یو دی ماشاءاللہ وی خزی روستی دی پینزم کال لی دی باغذی خبانه دی خود ندا بی دین دی آغا دیندار دی پویگی با دی مسئله ندا خواخ سخر خیال ساته دیر قیمتی خلق تی ولی ولی قیمتی دی نور بتا سر سخو کی نور بتا سر سخ کی دا دین غد خشتی چی یو پورا انسان اگو کلون تیر کری دا غیب تربیت پا سخت پیدا شو انسان رواغ ستال ایدر کویزه دا بوزا نور تسب وارد دا باز ناش جوڑه راونی لگلوی خواه خزرالا غنزاخی را نلو اللہ بنده دسپگی خبری که نور دل صدر کی پورا جنی دل در کرده پورا پکار خدا را چه اگوی تانه گیلیو کی چه تو را اگر جنی را لگل سیو سر راونی لگل پکار دا چه اگوی گیلیو کی منگو سر دوم را خکڑی دا منگ لیس راونی لگل نه نه زمانگو معاشر که دس وانشیر با گیلی که اولتا رزول موزیاته ندا خواخیانی دا حرامی دی وربائبكم اللاتي في حجوركم او پرکٹی ستاسو اغا چی پا تربیت ستاسو کی دا من نسائکم دخزو ستاسونا اللاتی دخلتم بین اغا چی نزدیکت کڑی تاسو دا غوی سرا پرکٹی چا تا ہوئی چی دا خزی سر راش دا بل خاون ندا یو سړی دی واده وکړو د یو ښځې سره او د دې ښځې د بل زوړ خاوند نه یوه لور ده او دې سړی د دې ښځې سره کوروالی وکړو نو چې کوروالی وکړو دغه جنۍ په دې سړي باندې څه شوه حرامه شوه فإن لم تكونوا دخلتم بهن نكتاسو نزديكت نيكره دا غوي سرا فلا جناح عليكم نو نشتي گناه پتاسو بانده بيس گناه نره بيو سرا واده كوليش چه كوروالي وسرا نيكره ابيو چيزي ولا لور واده كوما
په دلګو له واده کولې شي کني شي واده کولې شي عدالت نه فائدې لپاره دا خبره مې یاد ساتي چې یو سړی دی هغه خزر اولی او دا غي سره لور راشي د بل خاون او د خپل زوی یې د بلې خزینه نو د خپل زوی له دغه جنۍ وختې شي کني شي وختې شي ورزګي پلاران هغه جدا دي وحلائل ابنائكم او حرام دي پتا سو باندې خزي د زامنو استاسو انګيان دي پتا سو حرام دي انګور د لور بشان الذين من اصلابكم اغه زامن چې د شاګان استاسو نه پیدا دي پدې کې رد کو الله د جاهلیت په رسم باندې چې هغه به په خله باندې وسړي ته وي د زما زوی دي نو په خله باندې خصوص د چا زوی کیږي نه نبیه به داغه د خزم په ځان حرام غنله تاغه به مرشو یا به د خزه طلاق کړه نو دبه نو د کولو د زما زوی دي الله وینا دا اغه زامن او خزي په تاسو حرام دي چې هغه تاسو د شاګانو نه پیدا دي وان تجمعوا بين الاختين او حرام دي پتا سو جمواله په مز د دو خويندو کې دو خويندم یوځي نشي جمع کوله الا ما قد سلف مگر هغه چې مخکې تیر شوی دي مخکې چې شوی دي هغه شي ان الله كان غفورا رحيما يقينا لا بخنك او رحم كونك لي حدیث لري چې د درس اختتام ته ورسېدو د رښتوم نمبر آیت باندې درس ودرو ان شاء الله باقی چې کوم زنانه الله ذکر کړی دي چې هغه حرام دي هغه به سبا ني درس کې پوره کو الله سبحانه وتعالى دې موږ له توفیق راګي قران او حدیث باندې عمل کولو هذا وبالله التوفيق وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا